اچھا خبر را یادی کی نو اس میں نسلن چھ خی جی جی عمران خان ور زے شو دینو دم دی مورتا دے دی مورتا می دم را کار دے کنا فی غد میں اوٹ میں دغه تو ورتا عمران خان دا اوڑ کے می غشتا مے غش سوک دے اس خبر می غش بسوک نو مے سن خبر نی مے تورا دی کلڈا سوری کلڈا ما تو وی مے دا دا دوانا اوٹ نہ دا عمران خان لور کو جو اغا لاڑ سکول دا ماتے وی تے دیش راجا زلاڑا ما جو دن پولیس نو پری خو دن پولیس نو خبر نہ موکڑا جو بیا راتے ما ته مای پولیس مای دی خود ته خبره وکتی د دیو کار بده نور خو کی نه زال چی ست وین وای دی بده دیو بده کی س کار دی جو هغه هغه راته ما خو ته ویل ما ته ته څنګه ویل دی ما هغه خو کی دار کار لری ما زمانه مون نه غلریږي بیا بیا زران ما راوه ته ما دومره مهنت کله وی د غلمی او وی غټ نه اوټ می دغه ته ورته عمران خان د وړ کی می غشتا ما غش سوک دی س خبر می غش سوک نه ما سن خبر مای کور میں تسو زلہ سو پیری دا وے چی غٹ و غٹ اٹ با دغل ور کے سبوت اللہ ل وڑ کے یامین لخ میں تو روح چ بشنا پانا کی با دریم نمبر پیری دو سپینا پانا گئی دا ٹولا اخری شیشائی جو اخر تا وی وی زمانا وی تب کی سو گی ما ما کمر رواغس دی خلق ران اخلاص کڑا وی با فری دوا مای تورا دی کلڈا تورا دی کلڈا خدارا دو چھ دا وڑ کے اٹ چا خراب کڑا دی پپلیانو ولی دی خراب کڑا دی بنظر کارڈ پر لالچ کی خراب شو کس وجہ بس سمن نہ نہ ددی پارا کیو ددی سم لوگ انجٹو انجٹو خدا کڑو وچ ما تے عمران خان نہ خرا او خی ما تو وی ما تے دقه شان وی مای کوخ من تے سوز ل دروخ چ دانه خدا او دانه خدا تا ال تے سنگ وی چ ما تے عمران خان نہ خرا او خی انجٹو دی ارس خدا کڑو جو بس یو دقه غش تو ل یو دقه عمران خان تے مای راز تو ردی کڑ بس چ یو ول دا جنتان تے معلوم تے سوک جنتان دل تے پر سکول کی سوک ناس تو تے جنتان خلاف واقعی کروئی پکار ہا او دغه ځوانان وای چې ته خپل مور سم خبرې نه کوي خپل پلار خپل رونو سم رښتیا خبرې ته خبرې نه کوي او جی او بیا دغه نه دی خو کوته نه دی سره مطلب خبرې نه کوي خپه شي نو ته چا کړو سی کده اوس د چیرمن کا چیرمن ته کړو سی کنه او جی خب غواړي چې قانوني کاروایی وشي د ایجنټارو خلاف کنه دا خبره چا چې د وډه ووټ خراب کړل کنه او جی قانوني کاروایی وشي کنه او جی او ویډیو کې څنګه په کوم انداز باندې ویل چې تا چې ویش یاره زات تور دې کړل لګي دوباره زمونږ کتن کو ته وایا اسړې په جذبات کې ما یې دا دوه اونټونه عمران خان لور کا زمانه بس خبره ير شو د ویډیو کې چرته یې ير والله د سترګو کې غوښ کې ورته روان دی او ما چې دا دوه اونټونه ورکه عمران خان له نه خپل بخیر کې ځه الله بخیر کې صحیح شو او ستا مور دا اوس مور کور ته مطلب زنه زما خپل کور ته موږ سره په دې کور ته خپل مسوږ دي سړي د عمران خان سره سره مینه محبت ته مور دا ټیک شو او الیکشن اوټ به بیا ان شاء الله نه ځای کوي صحیح دا اوټ بنه ځای کوي ټیک شو